د مهربان سیختن تالا په سپیشل نامه د شمشاد تلویزیون قدرمنو لیدونکو او د رون سهار د خپرونې عزیزانو سلامونه مې ومنه ستړي مشه سهار مون نیک مرغه په دې هیله ما چې روغ جوړ سه یو نن د شنبه ورځ مو په خیر خوشاله یا برمه سره راپیل کړی اوسې خوشاله ما چې یو ځل بیا هم ژوند باقی دی او په دغه دوه ساعته خپرونه کې چې په ژوندۍ بڼه خپریږي ستاسو د کورونو قربانه ما پرون د جمعې ورځ و رخصتی و که هم د محدودیت له وجې موږ تاسو ډېر زیات په چکر او میلمستیاو نه شو تللی نو زه هم هیله لرم چې تاسو هم په کور کې پاتې شوي اوسئ له دغه رخصتي نه مو خوند اخیستی وي هغه کسان چې د اونۍ په منځ کې زموږ په شان تاسو رخصت نه لرئ پوره هفته دندو ته ځئ نو د جمعې ورځ یو ښه فرصت دی د دې لپاره چې تاسو استراحت وکړئ ډېری کسان د خوب مینهوال اوسي په دې هیله چې خوب مو هم پوره شوی اوسي نیمګړي کارونه مو هم پای ته رسولئ او د هفتې د پای لپاره چې نن شنبه ده مو هم پوره آمادګي نیولی اوسئ د ژوند له هر ډول طبیع آفتونه هم په امان کې پاتې شئ په همدې هیله موږ هم د دې بنۍ خپرونه چې هغه د خپرونو پایلې هم د همدې سهارنۍ خپرونې ده خپرونې نه ده موږ یې هم پیلوو خوشبختانه په دې بنۍ کې زه یوازې نه یم ما سره زما یو قدرمن او مهربان همکار چې تاسو سره آشنا یاستئ خپرونې مو ورته لیدلې دي شاید ډېری کسان مینهوال اوسئ کله چې هغه خپرونه شروع کیږي نو په اونۍ کې شاید ترته په تمه پاتې کیږي چې خپرونه شروع کیږي نو تاسو له خپرونې نه خوند اخلئ لږ به نقل درکړم چې د هیواد بېلابېلو ځایونو ته ځئ تاسو ته د هیواد خپل ځایونه معرفي کوي نو وروسته له دې به تاسو په سهار کې دغه زموږ قدرمن همکار په سهارنۍ خپرونه کې وګورئ او ورنه هیله کوم چې راشي دلسو صفای صفای صاحب ستړی مش ډېره زیاته مننه نیازی ستړی مش سهار دې په خیر هیله منم چې ښه اوسئ جمعې ورځ په خیر تیره شوله ښه خوئ جمعه په خیر تیره شوه زه هم کاملا شکر روغه جوړایم خبر ادا ده چې زه عادت یم په سهار پاسېدل سره ځکه زه وختي پاسېږم وختي راځم خبرونې ته پښتنه بلته کوم چې نن څنګه پاسې دي څو زنګونه پاسې دي ډېره زیاته مننه واقع چې سخت وي کنه د طبعا موږ تاسو مسلمانان یو لمونځ ته پاسېږو خو دا چې کله ځان برابرې او بالا د خبرونې ته چمتووالی لري یو بیل مسولیت وي کنه نو لومړی سهار او د دې په زمن کې لومړی ځل چې ما دریشي هم کړې ده ډېره زیاته مننه کوم درنو لیدونکو زما سلامونه مینه او درنښت ومنه ستړي مشي ښه راغلاست رون سهار خبرونې ته هیله منم چې د خوښۍ او د سوکالۍ نه او د مثبت انرژي نه مو ډک سهار پیل کړی وي او خدای دې وکړي چې د جمعې ورځ مو په خیر او په خوشحالۍ سره تیر کړی وي د خپلو دوستانو سره د خپلو ملګرو سره او هیله منم چې دغه نن د اونۍ لومړۍ ورځ د شنبه ورځ ده چې ځینې کسان ورته خالي ورځ وي دا هم پر انرژي او حوصله مندۍ سره پیل کې او ټوله اونۍ مو د خوشحالۍ نه ډکه اوسېږي او صفای ډېری کسان د چکر په نوم پیژني ته څنګه پرون خو په چکر نه وتللی دا چې په دې وروستیو کې زه نورستان ته تللی وم د هغې ځینې مې خپرونې راوړې وې نو دا دوه جمعې نه یم وتې پروګرامونو ته محدودیت د جدي نه ولې بله یو څه ناخوالې هم شته ستونزې هم دي په هیواد کې ډېرې زیاتې او مننه کوم د شمشاد تلویزیون د پروګرامینګ مدیریت نه چې زه وړو بللم او دا وړتیا مې ولیدله چې له دې نه وروسته به د شکر جان سره پرون سهار خپرونه کې زه هم کار یم او هڅه کوم چې دغه خپرونه هم د شکر خپرونې غونې تاسو ته پر انرژي او په زړه پورې وړاندې کړم او تاسو نه مې هیله انداده چې زموږ خپرونه هر ورځ لایف وي سهار تر وو نه تر نهو بجو پورې تاسو هم زموږ خپرونه په مینه او محبت سره وګورئ په دې هیله چې دوی برېښنا ولري ان شاء الله ځکه په دې وروستیو کې موږ د برېښنا له ستونزې سره لږ مخامخ یاست دا خدا بله طبعا ستونزې ډېرې زیاتې دي خو زیاتره کسان په دې وروستیو کې د سولري برق سیستم ته ډېر زیاته مخه کړې ده او مطمئنه یم چې زیاتره کورونو کې اوس برقونه شته بله بله خبره ده چې ډېری کسان د سوشل میډیا له لارې د فیسبوک باندې له طریقه او د چینل یوټیوب له طریقه زموږ خبرونه ګوري
کلم بدن خوشحال او سی بایزت او سی چې موږ سره همکاري استي نو موږ هم هیله مندي محمد دا چې تاسو کله چې موږ خبرونه ګورئ نو کبل شي غو مثبت نظریات نیوبک وړاندیزونه مو هم له موږ سره شریکول شي مننه له تخنیکی همکاران نه هم د کمرې په برخه کې د پی سی آر په برخه کې هم درنګ دی ډیټا او د سوشل میډیا په برخه کې چې موږ سره همکار دي خبرونه اپلود کوي سوشل میډیا ته جمعی ورځ څنګه تیر شوله جمعی ورځ می په کور کې تیر شوه دغه محدودیت ما هم جدی نه ولای ځکه زه ډیره نو زما کو زما بیا ډیره کسان ما بیرونو ګوري بیا وای چې په خبرونه کې په منګ باندې ډیر زیات تاکید کوي خپل اگرځه یو جالبه تجربه ده چې سورځ مخ کې می د ماسک پچاول باندې ډیر زیات تاکید کوي یو چارته مسنجر ته پیغام کړو چې خپل د ماسک په چاول اغوستل باندې ډیر زیات تاکید کوي ته ولې په خبرونه کې ماسک نه چای بیا مرته نو چې خبرونه کې ماسک چې ما خبرې نشم ولای پرته خبرونه زه دغه موارد جدی نیسم نو تفریح نه زما چکر نه زما ملمستیا و خاله کړه تاک د ټول ځین ته می تاک بند کړای دی ځکه شروع باید خپل ځان نو کو غواړو تغییر را بل په ټولنه کې نو پایل ک خپل ځان نو کو د بدیر زیات ګټه برته مم شنو په کور کې من څه خاص می در سره نکړه فقط استراحت لګه ناروغم و ما خوب فعلا خیمه شو از شکر چې خی او په خیر راغلی خبرونه ته خوشاله شولم او په دې هیله باندې مې چې نور هم صحتمند اوسېږي دغه څونه موده د دې نه وروسته چې خپرونه کې زه در سره پر انرژي اوسېږي او خپرونه په زړه پورې ښه لیدونکو ته وړاندې کوم طبعا رون سهار خپرونه ده په دې خپرونه کې موږ بیلابیل موضوعات لرو او د دې په څنګ کې بیلابیل میلمانه لرو او موږ تل هڅه کوو چې په هغه موضوعاتو باندې خبرې اترو کو کوم چې ورځمره ژوند کې یا د ورځې په لړ کې هغه ستونزې هغه مشکلاتونه چې را پیدا کیږي په هغې باندې بحث وکړو او د هغې په برخه کې موږ میلمانه ولرو نو نن به هم بله خو زه مخکې له دې نه چې د خپرونې په موضوع باندې خبرې اترې وکړو صفحه یو دوه موضوعاتونه هم هیوادوالو ته یادونه کوم متاسفانه پنجشنبه او پرون جمعه یوې داسې پیښې څخه خبر شو چې زه هم لږه ورنه متاثره شوی وم خو بیا وروسته مې چې دام روغتیا د وزیر هغه پیام ولیده چې موږ کولی شو د ځینو مواردو په مراعت کولو سره له دغه وضعیت نه خلاصی ومومو په وروستیو کې د هند هیواد نه صفحه یادونه کېده چې هلته دغه د کرونا یو بل ډول چې دلتا کرونا نومیږي هغه را پیدا شوی و چې کس په کرونا اخته کیږي د اخته کېدو نه وروسته بیا دا په یو بل ډول ناروغي چې تور قار چرته وایي قار چې سیاه هماغه کس چې بیرته له کرونا نه معافیت حاصل کړی دی روغ شوی دی په دغه ناروغي اخته کیږي متاسفه یم واقعا دغه وضعیت ته چې د لومړي ځل لپاره د کابل په افغان جاپان روغتون کې دغه لومړی پیښه ثبت شوه یعنی ثبت شوی ده ثبت شوه بله واقعا زه همیشه سهار چې کله خبرونه پیلوم نو د ټولنیز پیام په ډول دغه موضوع نه یادونه کوم چې محدودیت یا قرنطین د دې لپاره نه ده چې مکتب ښوونیز مراکز پانتونونه یا په ځینو دفاتر کې چې هغه ځینې موارد دي ځینې کسان پکې شامل دي چې هغوی رخصت دي هغه 55 کلنه کلن عمر چې کوم کسان لري یا هم امیدواره میندې نو هدف مې دا نه ده چې خدای نه خواسته موږ خپل هیوادوال وهیرو هغه موارد ډیر ساده دي ټولنیز واټن مراعت کوي ماسک وکاروئ لاسونه بار بار په اوبو صابون ومینځئ هوا ګرمه ده نو دغه ټول هغه موارد دي چې موږ کولی شو کرونا ویروس را کنټرول کړو ته ژوند عادي حالت ته راوګرځو د خبرونې پروډوسر نه مهیله ده چې د دې ونی په جریان کې یو کس یو ډاکټر صاحب په خبرونه کې لزان سره ولرو دا چې کرونا کوم وضعیت ته رسیدي چې بیا په تور قار چاوري اوړي دغه موضوع باندې به خبرې اترې وکړو د خلک کوم ډول ناروغي د څنګه من کولای شو مخنیوي وکړو بیرته د ژوند ته راوګرځو وګرځو ډیر د سی یعنی زړه بوګنون کې واقعا ځرونه او دغه کس نه دا ونه کیږي چې د سترګو دید له لاسه ورکړای صفایا او خلک یې یو قسم زخمونه او دردونه پیدا شوه دي چې هغه تور تور زخمونه دي نو هغه کسان چې سوشل میډیا فیسبوک باندې تلاسرسای لري کبل شي دا قل د ځان او د خپل کورنۍ د خوندیتوب لپاره قدرمن وزیر صاحب انزورونه خبره کړې دي تاسو د غنزورونه وګورئ ډېر ښه خبرې او ډېر موضوع ته اشاره وکړل هیوادوال نه مغوښتنه هم انداده کورنۍ نه مغوښتنه هم انداده ادا چې پانتونونه خونزي او د دې پڅنګ کې یو لړ نور ادارې چې رخصت دی هغه هم اندید کورونا لپاره چې قرنټین دی د دې خاطر دی چې تاسو صحتمند او
اوسېږي او هوسا او آرامه ژوند ولري. نو راځي چې د یو بل سره همکار اوسوږو او د دې په څنګ کې هغه کم لارښوونې چې تاسو د شمشاد سکرین د لارې ګورئ یا د نورو سوشل میډیاګانو د لارې ګورئ یا د دې په څنګ کې چې ډاکټران یې موږ تاسو ته توصیه کوي هغه مراد کړو، د دې په څنګ کې موږ او تاسو یو هوسا او د دې په څنګ کې د کرونا له لرې واوسېږو، نو دا به ډېره ښه او ډېره اړینه وي. زیاتره کسان دي چې دغه موضوعات بیخي اوس مادیګیادونه کوي چې نشته، بیخي پرې فکر نه خلاصوي. ته باور وکړه چې زه به ځینې ولایتون ته تللم چې خپرونه به مې ثبتوله، مشران به و یا به کشرانو یا به ځوانانو، د هغوی د مینې نه زه ډېره زیاته مننه کوم. خو دا چې غېږه به یې خلاصه کړله بیا به مې چې ترېنه ځان کنټرولو بالې نه به کېدو، ځکه زموږ او ستاسې دغه افغاني سنتي ټولنه ده. دلته یګانه مشکل ستونزه دا ده که چېرته ځان ترېنه لرې ونیسي یا لاس ورته ورنه کړي یا روغبړ ورسره ونه کړي، د مخې در باندې یو ټاپه لګوي، دې ته وګوره څومره ځان جګېږي. او په ضمن کې موږ به د هغې صحت او روغتیا غواړو، سلامتیا به ورسره غواړو، د هغې چې دا هوسا ژوند ولري، آرامه ژوند ولري، د دغه افت نه لرې واوسېږي. خو خیر، هیله مې بیا هم دا ده او غوښتنه مې بیا هم دا ده د ځوانانو نه، زیاتره هغه کورنۍ نه چې خپل ماشومان بهر ته نه پرېږدي، نن سبا په دې وروستیو کې بادونه هم ډېر زیات دي، دغه آفت مرض دغه د هم خاورې دي ځینې که موږ تاسو وګورو د یو سیمې بل سیمې بالې بالې انتقالوي، او د دې په څنګ کې ماشومان هلته هم لوبې کوي او فوټبال په کرکټ په نورو باندې بوخت یو کور ته ځي، نو دغه مرض له ځانه سره وړي. دقیقاً، راځي هم خپل صحت هم د کورنۍ د نورو غړو صحت او هم د ټولنې دغه وضعیت ته توجه ولرو، مخکې له دې چې له داسې وضعیت سره مخامخ شو چې نورو هیوادونو په ځانګړي ډول زموږ ګاونډي هیواد هند تجربه کړه. تاسو ټولو ته روغتیا او سلامتیا غواړو. هیله مند یاسو چې په دغه دوه ساعته خپرونه کې موصفه یوازې مه پرېږدئ. سهارنۍ انځورونه نشر ته چمتو دي، ورځو په ګډه سره سهارنۍ انځورونه ګورو. Thank you.
ځل بیا هم ستړي مشي د رون سهار خپرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. د شنبې ورځ ده، سهار مو نیکمرغه. په دې هیله چې سهار مو په نیکمرغۍ او خوشحالۍ سره راپیل کړی اوسي او د ورځې تر پایه پورې خوشحاله اوسئ. ډاکټر صاحب عبدالشکور حډوال، خوشبخته نه نن د خپرونې په لومړۍ برخه کې زموږ میلمه دی، پر ټولنیز ادابو ورسره خبرې اترې کوو. ډاکټر صاحب ستړي مشي، سهار مو په خیر. مننه، خیر خیر راغلی. الحمدلله ډاکټر صاحب په خیر راغلی خپرونې ته، کور ودان چې سهارنۍ شیبې مو له موږ سره یو ځای. لطف مو دی، مننه. ډاکټر صاحب، پلان به د دې نه وکړو ټولنیز اداب څه دي او څه ډول کولی شو چې په ټولنه کې ټولنیز اداب ولرو؟ دا چې انسان طبعا ټولنې یا ټولنیز خوی او خاصیت لري او د ټولنې لپاره پیدا شوی دی، نو څنګه کولی شو چې ټولنیز اداب مراعات کړو او د دې په څنګ کې یو هوسا او د خوشحالۍ نه ډک ژوند ولرو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل ولقد كرمنا بني آدم، والصلاة والسلام على نبينا القائل من حسن إسلام المرء ترك ما لا يعني ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد دهر سلمخي تاسي تو غراني خورجاني تا أو ده تلویزون طولو كاركونكو أخبر قهرمانو لستدزر لكمي سلامونه او نیکی هیلی په السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات وړاندې کوم. دې کې هیڅ شک نشته چې الله جل جلاله دا دنیا پیدا کړې ده او بیا په دنیا کې دا مخلوقات پیدا کړي او بیا په مخلوقاتو کې انسانان پیدا کړي، دا د حکمت نه خالی نه دي. او بیا الله جل جلاله دې انسان ته دومره مرتبه او دومره مقام او دومره عظمت ورکړی چې دی وسخر لکم ما فی السماوات والارض، چې په ځمکه کې دی او څه چې په اسمانونو کې دی هغه الله جل جلاله د دوی د خدمت او د دوی د استفادې کولو لپاره پیدا کړه. حتی فرشتې هم الله جل جلاله د انسانانو لپاره پیدا کړي چې ترېنا استفاده او دا وکړي او د هغې نه غټه استفاده هغه علم دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو یو امي شخصیت، امي یعنی هیڅ نه څه لوستلی او نه څه لیکلی شو او نه څه زده کړی، هماغه و چې د جبریل علیه السلام په ذریعه باندې لیکل او لوستل او د قرآن غوندې د داسې یو عظیم کتاب خاون شو. دغه انسان چې خدای تعالی دومره یو مقام او داسې یو درجه او داسې یو خاص ځای ورکړی، په دې باندې په بعض شیانو باندې مکلف کړی، بعضې واجبات یې پریښي دي پیښي دي، بعضې باید هغه اصول په زندګۍ کې مراعات کړي. اول خپله دغه د ژوند چې دی ته عربي کې الحیات وایي، د دې مفهوم چې شی دی دا ژوند وایي څه ته، دغه حی و میت معنا څه ورکوي؟ حی د حیات نه اخیستل شوی، ژوندی او مړ، یعنی دا دنیا خدای تعالی چې پیدا کړې ده دای ژوندی پیدا کړی، همدغسې مخلوقاتو ته پکې هم ژوند ورکړی، انسانانو ته بیا پکې مختلف ژوند ورکړی. دوی په دې باندې قادره کړی دي چې باید دې دنیا ته یو نوی رنگ وروبخي، یو نوی صفت وروبخي. الله جل جلاله خو ځمکې او اسمانونه په عادي شکل پیدا کړ، لیکن چې بیا انسان پکې پیدا کړ وګوره، ماشاءالله همدغه انسان د حرکت په بنیا باندې، د سا په بنیا باندې، حیات چې موږ ورته یو، د دې ژوند په ذریعه باندې چې الله جل جلاله څنګه دا دنیا ته تغییر ورکړ. لیکن دا کم انسان دومره دا دنیا بدله کړله او دومره په اصطلاح د امن خاوند کړه، دومره د ظلم نه خلاص کړه، دومره د په اصطلاح د جبروت نه خلاص کړه، هغه انسان چې هغه په درجه اولا کې خداوند کریم په پیغمبریت، په پیغمبرۍ او په دغه باندې مکلف کړو. نو لہذا دې کې هیڅ شک نشته دی چې هر انسان مکلف دی. کلکم راعی و کلکم مسئولون عن رعیتی، نبی کریم صلی الله علیه و آله، هر یو فرد مکلفیت لري، مسئولیتونه لري، واجبات لري. الاب راعی و هو مسئولون عن رعیتی، مور پلار چې دی دا چې دی مسئولیتونه لري، واجبات لري، دیو مسئولیتونو واجباتونه خطر بیا ورکول دی اولاد ته. نو لہذا زمنګ د انسانانو دی یو واجب او مسئولیت دا چې باید دا دنیا خر رنگ روغنی برابر کو، خی آباد کو، خی جوړ کو، ترڅو چې پکې خلک ښه ژوند تیر کړي.
واضح شو د دورانه د پاره نه پیدا کړي د تباہی د پاره نه ولی منګه د گوندی دومره اکرام کوم دومره عزت کو ترڅو چا گوندی توپ خطیر کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه من كان يؤمن واليوم الآخر فليكرم جاره سبحان الله څوک چې وي په الله او د الله په رسول باندې ایمان لري باید د میلمه ډیر قدر عزت وکړي واضح شو ځکه چې څوک د یو چا کور ته ځي د یو دوست کور ته ځي د دشمن کور ته نه ځي نو دوست چې در راغی باید د دوستۍ د دغه لوازمو څخه یو دا دی چې د هغه اکرام وکړي د هغه عزت وکړي په خوشحالۍ باندې بېرته دغه همداسې نبی کریم صلی الله علیه وسلم که غواړئ چې د کامل ایمان خاوندان شئ نو باید تاسې د ګاونډي ډېر زیات عزت وکړئ قدر یې وکړئ ومن لا یکرم نفسه لا یکرم عربان وایي په حقیقت کې د نورو عزت کول د نورو ته په درنستر دا د خپل نفس عزت او کرامت دی ځکه چې عزیز انسان شریف انسان د کرامت انسان همیشه نورو ته د کرامت او د عزت په سترګه ګوري خپله چې څوک سپک شي هغه ته نور هم سپک ښکاري واضح شو نو لهذا الله جل جلاله هم منګه تاسو په دې دنیا کې پیدا کړي وو د آبادۍ دپاره د خوشحاله ژوند دپاره ولې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که غواړئ چې د انسان د خوشحاله د ژوند څخه څلور شیونه دي ویلي یو ویلي المرأة الصالحة نیکه ښځه واقعا تاسو به چې دا مولیان ډېر زیات د دې ښځو په ښځو نه دا حادث دي بهترین نعمت د انسان لپاره نیک او صادقه او پاکه ښځه ده بلې تینه نیک او صادقه او ښه ګاونډی ښودلې دی واقعا که ګاونډی دی نیک سړی ډېر د عزت سړی همیشه به ته هېڅکله هغه کور نه پرېږدي یو څه وخت مخکې د یو چا مېلمانه کړي وو نو هلته هغه منطقه دی د هغه په اصطلاح د ما ورته ویل دلته محلي خلک څومره دي ویل او دا مهاجر مثلا څومره دي هغه چې دا ویل تقریبا 99% دغه دي او دا نو ما هلته هغه څوک ویل دا مې د ګاونډی د 40 کاله راسره کېږي وایي بار بار هغه مالک ته وایي که کرار راباندې اضافه کړه خو پام ماته به نه وې چې د دې کوره ووځه څومره سبحان الله دا اوس وګور دا یعنی واقعا عربان وایي اسأل الجار قبل الدار بس ګاونډیتوب به زیات دغه نه کوو چې یوازې دې کې دا راګیر نه شو وایي مخکې د دې نه چې ته یو کور وګورې چې دا څنګه دی مثلا خوښېږي دي که نه دي خو اول د ګاونډي پوښتنه وکړه ځکه چې ستا د دې سره ژوند شو ستا هغه وایي که نه یاس خیش کردم سایه پیش ماشاءالله بالکل همدقسې ده نو لهذا الله جل جلاله موږ او تاسو چې دې ژوند کې پیدا دې دنیا کې پیدا کړي وو همدقسې په مختلف ولې د مور پلار قدر لکه مخکې چې تاسو هم ورته اشاره کړه الجنه تحت اقدام الامهات د مور د پښو لاندې ولې جنت دی یعنی سبحان الله لږ دقیق دی د دغه ته وګورې سړی دقیق شي د پښو لاندې ځمکه ده همدې ته ورځو که نه ورځو یعنی د دغې ولې دا پښې ولې لاسونه نه دي ویلي ولې مخ نه دی ویلي پښې ویلي یعنی که غواړې چې د هغه جنت خاوند شي نو د دغې مور حتی دا پښې هم که چپ کې په دې نه ګناهګارېږي خدای د تعالی به پیدا لیکن د اکرام او د عزت او د دغه په دغه باندې واضح شو نو همدقسې نور ډېر زیات دغه دي په دې ژوند کې د استاذ مثلا اکرام کول د مشر د رسول عليه السلام فرمایي ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا او زما د امتنه نه دی هغه انسان چې دا د مشر عزت ونه کړي مشر ته د عزت په سترګه ونه ګوري او په وړوکي باندې شفقت ونه کړي او ترحم ونه کړي سبحان الله که چېرته مو په ژوند کې په خلکو باندې شفقت او ترحم وکړه هذا جوان مالك بابا من جباند شفقته وترحم ارحموا في الارض من في السماء ارحموا في الارض يرحمكم من في السماء كغواړي چې د اسمانونو مالک د اسمانونو چې پورته څوک دی په تاسو راح شفقته کی ترحم کی پس مکه په خلکو باندې شفقته کی ترحم کی شرط دی دا پس مکه دی په خلکو شفقته او ترحم وک لازمه ده ان شاء الله چې هغه په تا باندې شفقت پس مکه دی په چا باندې کو به د خیر د شفقت او ترحم انتظار مکه دقیقاً هډول سب څنګه کبل شو د ټولنیز آداب من زده کو هغه د خز د کبل مرحله د ژوند کومه مرحله ده د کورنوی مسولیت په دغه برخه کې لکه مخکې ما چې حدیث شریف کې ورته اشاره وکړه اول تعلیم اول تربیه ده به تعلیم دی اگر چې د دواړو ز په منځ کې ډیر فرق نه کوم دواړه یو مفهوم ورکي مثلا زه تا ته ټکی خیم دام تعلیم دی مور ما ته وی چې تریش زویا د چپړه کې دی زینال ته به زی پرتی د الته کې دام تعلیم دی واضح شو نو لهذا دغه شی په ابتدا کې د کور نه شروع کیږي کورانه اول نه د ټول نه زیات عمده رول او اساسي رول چې لوبوي هغه د کور دی بالخصوص مور
ولی زکه د مور سره د اولاد زیات عمری نسبتا د پلار نه. پلار بیچاره خو سار زی او مقام راځي او چې مزدوري هم کړی او که نه ده کړی، خو په دې نیت ځي چې یو څه نفقه راپیدا کړي، یو څه مسؤلیتونه دغه خارجي مسؤلیت، هغه وزیر خارجه دی او دا وزیر داخله ده. د وزیر داخله مسؤلیت او مکلفیت دی که شک نشته چې هغه داخل د کور کنټرولول دی، کورنۍ تربیه بل. ډاکټر صاحب، زیاتره ځوانان دي ریبو شو د ټولنیز اداب، خو په عموما کې ټولې د ټولنې کړه وړه پکې رانغښتي دي. زیاتره ځوانان دي نن سبا که موږ تاسې وګورو ډیر کم دغه ټولنیز ادابو ته مراعت کوي یا پاملرنه کوي. تاسو مخکې د ګاونډیو اشاره وکړله، داسې ګاونډي هم شته نن سبا په دې شاوخوا ته اوسېږي چې د شپې 12 بجې 1 بجه مرې شي د ارن باندې بس لاسي ښي تر څو پورې چې دروازه خلاصېږي ډډي ډډي ډډي. بیا ځینې ګاونډۍ دي چې کورونو کې وادونه کوي، داسې په لوړ آواز باندې موسیقي غږوي. دا څونه موده مخکې موږ خپله زه طبعا دغه درته وایم، دې ټکو ته که اشاره وکړو، د دې په څنګ کې ځوانانو ته، ځوانان زیاتره وګورو نن سبا چې د ټولنې ملا تیر دی او د دې په څنګ کې یو ټولنه تشکیلوي، هیڅ دا ټولنیز اداب نه لري او سره ورته مراعت نه کوي. الله دې خوشحال لره، یعنې خیر دې خفکی بمانه لږ حقایقو باندې به رڼا واچو. واقعا چې موږ په 10 کلو کې شاید چې لاسته رانوړنې 10% وي، لیکن 90% ډېر ښه صفات هم د لاسه ورکړل. موږ بالکل په هغه غربي ټولنه باندې چې عاشقان وو هغې غربي ټولنې موږ تباه کړو. ولې موږ یو چې پخواني ډېر ښه خلک وو، ولې موږ یو چې پخواني ډېر داسې خلک وو، ولې د پخواني خل په پخوا وخت کې علم کم و لیکن ادب ډېر وو. اوس علم زیات دی لیکن د ادب نه خلاص شو. لکه تا چې ورور ته اشاره وکړه، دا د نادیده زوی کله موټر کتلی نه و، دا خو خدای خبر شي خرایم لارودلی او که نه خرایم په ځوان دا کوله. هغه چې د موټر خاوند شي به ضرور روندو نه وي، پوه شي؟ د دې په کور کې کله په اصطلاح د دیالار ډس چا نه واورېدلی. دا د نادیده لور ده وایي بی بی ای جی قصه مې ورځې تلویزیون کې وکړله، یو افغانو بیچاره په غرب کې ښځه کړې وه، هغې د ده د اسلامیت د وجې نه چا مجاهدین دي او افغانان دي او داسې دي او داسې دي او داسې دي اسلام مسلمان شول او د سیب ټول دغه اخر وخت دلته راځي چې دلته راځي سیب چې دلته ورته فامیل وي چې ناسته واده خالته شوی هغه موږ نه منو دلته درته پروګرام نیسو. ښځه ورته وایي دا ښځه بیچارهګۍ چې دا مسلمانه شوی ورته وایي چې دا اصراف مه کوئ، دغه پیسې یو غریبو بیچاره تو کوي. دا ټولنه کې مثال دی ګدیګرو ټولنه ده. دا خو دا وایي نه، دا زموږ ارمان دی. دا ارمان چې دا پورټل کې دا دغه نیسي چې بیا وخت کې بی بی جی او جی سیب راښکته کیږي چې بی بی جی نیمه پټه ده او نیمه لوڅه ده. اجي صاحب نام خدا دومره لونګي او رقصونه کوي، دومره ګیره او دومره لونګي او رقصونه کوي. اجي بابا هغه ول استغفر الله دین داسې دی، هغه غریب خو نه ویني دین ته داخله شي. منګه وروره خدای دې کشکې دا ستا په امثال غوندې ځوانان زمنګ په دغه کیسه اچي. متاسفانه په 10 کلو کې منګه ډیر ښه صفات د لاسه ورکړل. دی فیسبوک خو زمنګ اخلاق تباه کړل، دی فیسبوک او دی شینو خو زمنګ جنکۍ تباه کړلې. منګه متاسفانه مور پی خبره نه، پلار پی خبره نه، قطغونه ټول ګډوډ کیږي د فیسبوک د لاسه. هلته به سمسی وایي، هلته به فیسبوک کې میسجونه کوي. ما جعل الله لرجل من قلبین فی جوفی، الله جل جلاله وایي ما یو انسان ته دوه زړونه نه دي ورکړي چې یو زړه د یو شي سره مصروف وي بل زړه د بل شي سره. واضح شو. نو لهذا وروره واقعا که موږ چیرته اصلاح نه شو، سبای به د دغه کعب رضی الله تعالی یو مقوله لوستله، هغه وی وی ولی دا اسماني آفتونه لکه کورونا او شینه چې دا ولی کله کله د کیږي. هغه ویل ډیره بیا د بدی مافي خورجان، هغه ویل دا په هغه وخت کې کله دا کورونا او دا آفتونه نازلېږي کله چې ویل بزنا په ټولنه منطقه کم زیته منګ رسیدلی. دا زمنګ اخلاقیات دي چې د اسلام او اسلام نشته، چې د انسانيت او هو انسانيت نشته. غربي او اروپאי ټولنه د چغې د حقوق وي او موږ وکتل دوی حقوق په دې وطن کې چې موږ سره کم کار ونه کړ. زمونږ خام کورونه هغه دعاتو د حقوقو ته بمبار کړل. کم رقم ظلم دی یعنی. لهذا دا باید ومنو چې په دې وخت کې موږ چې تش په خوله مسلمانان یو او هغوی تش په خوله انسانان دي.
ځکه نه اسلام همیشه اسلام چې د امن درس ورکړی، د خوشحالۍ درس ورکړی، د ورورولۍ درس ورکوي، د مینې او محبت. المرء مع من احب، رسول الله علیه السلام فرمایي لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. تر هغې پورې به ته د کامل ایمان خاوند نه شي، تر هغې چې کوم شی چې د ځان دپاره خوښوې، چې د دې ورور د دې خور دپاره هم خوښ نه کړي. د ځان دپاره قصرونه، د ځان دپاره زری موټر، د ځان دپاره په خارج کې مزې چرچی کورونه، د ځان دپاره اولادونه په خارج کې درسونو ته لېږل، په داخل کې پرې خدای دې د دین هم بتر کړي. همدا لرو که نه لرو، همداسې وي او که نه وي. نن سبا چې کوم څه ګورو ټولنه سنتي عنعنوي او هغه دیني اړخ ته کیره شو، خلک هغه د دین له اړخه ډېر زر په یوې موضوع باندې متاثره کیږي او موضوع ډېر زر اخیستی شي. د دین علما څه مسؤلیت لري په دغه برخه کې؟ حداقل دوی دغه وضعیت ګوري، د دې پر ځای چې د سیاسي بحثونو پر ځای چې د لمانځه په خطبو کې کیږي، که دغه موضوعاتو ته ډېر زیات توجه وشي، د حج اوقاف وزارت حداقل دوی ته منظم مهال ویش ورکړي، په هغه موضوعاتو باندې ډېر زیات تاکید او کار وشي چې واقعا د ټولنې لپاره ځکه نیازی دا ډېره زیاته اړینه هم ده. د ټولنیز اداب او د دې په څنګ کې د ټولنې ټول کړه وړه، د ټولنې ژوند، زندګي، د ټولنې مسؤلیت، ستاسو نظر څه دی؟ ماشاءالله ډېر ښه سوال وکړه. رسول عليه السلام فرمي العلماء ورثة الأنبياء. دا أنبياء ومسؤوليات وظيفة شيوا. ثم النبي كريم صلى الله عليه وسلم في تاريخ كما تتوقع ورورا چه چه پس يلخ تراخص پزوره پی منس کري چلن جرکو ما دا اغا پس يلت كده ما تتوقع اغا با پس عمر خواگا جبا پس عمر خجبا نرم جبا. یو صحابي سبحان الله سهار منز بای چوک دا فرض بای پجامات چوک دا فورا بلاره بل ورځ څو ورځې مسلسل رسول سمر ته متوجه شو. بل ورځ ورته ویلې وه وروره، ته خدای ته ضرورت نه لرې چې د مانځه نه وروسته د خدای نه څه وغواړې. ویلې ولې ورته ضرورت نه لرم، خو د دې نه مهم شی او بل شی دی. وایي هغه څه شی دی؟ وایي زه چې دلته کله ستون شم ناوخته شي، زمان مسیح او دغه راپاڅېږي، نو دغه د ګاونډي د کور د خرما یو دغه چې مار شاخ چې را دغه شوی هغه خرما چې راولیدلي دوی بیې خوري بې اجازې. دغه دی دین. هغه ورته حیران پاتې شي، ویل خیر څه کې، زه فورا زما خرما چې راولیدلې زما کور کې هغه دغه کور ته بېرته ورچو. دغه د تربیه ده. موږ د خلکو غوښې خورو، خرما څه معنا لري؟ د خلکو وینې څکو. تواسه هم ورسېږي، ونه یې خپل کور ته راځي، ونه یې خپل کور ته راده کوو. دا ځمکې نه ګورې نن سبا. کوم رو کوم نوع اذیت نه دی چې هغه موږ ګاونډي ته نه رسو. رسول عليه السلام څومره دین او مسلمان څومره ښه معرفي کړی چې مسلمان وایي څه ته، ویا المسلم من سلم المسلمون من لسانه و يده. مسلمان هغه دی چې د ده د خولې او د لاس نه چاته اذیت او نقصان ونه رسیږي. کوم نوع دا خو لا څه کې دین هم کله کارلو په لغت هم خلک وهو. د ترافیک اخلاقیات دی وګوره، د پولیس اخلاقیات دی وګوره، د رئیس اخلاقیات دی په دفتر کې وګوره. په دفاترو کې نن سبا دا کومې کړنې چې موږ او تاسې وګورو، ورقې لاس کې وي، سپین ږیری بوډا ناست وي، مېرمنه ناست وي، د هغې ورقې څوک نه اخلي. او که څوک ورته لږ ذره لاس کې یو څه ورکړي، به د هغې ورق هم وخته اخیستل کېږي، د هغې غږ هم اورېدل کېږي. بلې نو الله تعالی دې وکړي چې دغه ستونزې، دغه ناخوالې کمې شي، او راځئ چې موږ او تاسې هر یو خپل مسؤلیت وپېژنو، د ټولنې اداب مراعت کوو، په ټولنه کې هوسا ژوند ولرو. ځکه دغه ټولنه که موږ او تاسې ټولنیز اداب مراعت کوو، یو بل ته احترام وکړو، ګذشت وکړو، د دې په څنګ کې د یو بل مسؤلیت وپېژنو، دومره ناخوالې، دومره کړنې به نه وي. ډاکټر صاحب، ځوانانو ته مخکې اشاره وکړله چې تاسو مخکې ویلې، ځینې استادان دي چې استادان خپه نه شي، موږ دم ګړې ګوري په هغې باندې بده ونه لګي، هغې هم دغه خپل مسؤلیت نه ادا کوي، که هغه ښوونیز مرکز وي، که پوهنتونونه وي، هغې نه مو غوښتنه څه ده؟ هغې ته څه توصیه لرئ؟ اول خو دا استاد د دې استاد نه پوښتنه وکړه چې ته حقیقي استاد یې که مجازي. دغه ډیګرې نه او دا شادنامې چې درسې تو خدای چې تا په لیاقت اخیستې او که په پیسو دې اخیستې، بیا هغه د صنف اداب الله دې خوشحال لره. یعنی چې استاد خدای ناخواسته بې ادبه شو، د محصل نه خو بیا زه ګیله نه شم کولی چې مور پلار کې احساس د تربیې نه و، زه خو بیا د اولاد ته ګیله نه شم کولی. استاد خو مور پلار دی. زمنګ استاد او د ځوانانو زیات وخت تقریبا د استاد سره یې، لکه مخکې چې تاسو ورته اشاره وکړه، کومه دي علما وراثت د نبی هم دسی، لکه دا کوم چې زموږ د بعض علما نه اورو. بعضې خو مطلق جنگ دی، جنگ ته دعوت کول دي.
تبایی تا دو دعوت کول دی پا معمولی شی باندی پا معمولی شی باندی بیو کس والا که دا چه که تو غرق شو تبا شو چه والا تا دسی ندی کرد تا دسی ندی کرد یو اصول دی ورور جانه یو فروع دی راش اول دا اصول تدبیق که دا غرور دا غخور دی تا دعوت که چه دا غفرز منس خوکی کنه بیا دې ته دعوت که چې دا زکات که پی خدای کړه چې دا خو ورکي که نه بیا دې ته دعوت که خدای وسه کړ حج ته ترغیب کا نه په دې کښې مزه په وروزو کښې مزه منکار دی په شونډو کښې مزه منکار دی په ږیره کښې مزه منکار صحیح سنت دی کاشکې خو دا تقدس د سنتو ته وساتې که نه ږیره دې خټه دروغجن ته یې وعده خلاف ته یې و په امانت کښې خیانت ته کې ظلم ته قرض قرض چا نه واخېسته بېرته یې ورته نه واپس کې نو تو خدای چې ضرر ته رسې یو بل ته نو د دې په ځای چې دغه د دې تا تقدس وساته او که نه بې تقدسي دې وکړه د دې ادخلو فی السلم کافه الله جل جلاله وایي په دین کې مکمل داخل شي اتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض بعضې د قرآن او د اسلام نه اخلم پرې عمل کوم او بعضې چې خوښه مې نه یي نه کوم پرې داسې نه کېږیبېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ ستړي مشئ درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست روڼ سهار خپرونه ده هیله مند یم چې تر پایه شبو پورې زموږ ملتیا وکړئ د خپرونې دویمه برخه ده ډاکټر صاحب ته مو بلنه ورکړې ده غواړو د روغتیا په برخه کې مخکې مو ګرانې همکارې په پیل کې په دغه موضوع باندې خبرې وکړلې او اشاره ورته کړې ده ډاکټر صاحب شیراز خان مبارک د کوچنیانو د ناروغیو متخصص خپرونه کې راسره دی دویمه برخه ده تاسو زموږ هم ملتیا وکړې ده چې ځینې ماشومان د ژړا په وخت کې د ژړا په محل کې شنه کېږي بې خوده کېږي د دې دلیل څه دی لاملونه یې څه دي دا څنګه رامنځته کېږي آیا د حل لاره لري او که نه په دې به ورسره بحث وکړو ډاکټر صاحب ستړي مشئ سهار مو په خیر ډېره مننه ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نه مخه تاسې ته ستاسو همکارانو ته شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه او احترامات الله دې وکړي چې سهار هم په خیر سره پیل کړی وي راځئ په داسې یو موضوع سره بحث وکړو چې هغه واقعا هم په ځینې کورنیو کې یو جدي ستونزه ده حتی والدین ډېر زیات پریشانه وي ورته او په واقعیت کې که چېرته زیاته توجه ونه شي دا واقعا هم په یو جدي ستونزې باندې بدلېږي چې هغه حتی ځینې حالاتو کې ماشوم یو بیړني حالت ته ځي او په دې بیړني حالت کې حتی ځینې وخت ماشوم خپل حیات د لاسه ورکوي یعنی البته که پوره توجه ورته ونه شي په طبابت کې یو اصطلاح ده په نامه د ټیمپر ټانټرمز ان بریت هولډنګ سپیل دا یې هغه په اصطلاح هغه طبي اړخ دی او طبي اصطلاح ده په عام مفهوم باندې ولې ځینې ماشومان خشن خوی لري د ماشوم د خوی خشن کېدل ضدي کېدل لکه مونږ تاسو په عامه اصطلاح ورته وایو چې ماشوم ډېر زیات زیل کوي او بالاخره چې کله په ژړا شي د ژړا پر مهال هغه داسې یو حالت ته ځي چې شین کېږي اکسیجن یې بندېږي او حتی بېخوده کېږي شعور حالت د لاسه ورکوي نو که په دغې وخت کې والدین ورته پوره توجه ونه کړي حتی هغه بیړنۍ مرستې ونه شي حتی ماشوم ځینې حالتونو کې خپل ژوند د لاسه ورکوي د اسبابو په رابطه ډېر زیات نظرونه موجود دي خو یوازینی شی چې هغه رواني موضوع ته پاتې کېږي هغه د ماشومانو سره د والدینو یا د هغوی د پالونکو په اصطلاح هر څوک چې هغوی سره په کورنۍ کې په غیر نورمال ډول سره ورسره ضد کوي کینه ورسره کوي حتی د هغوی خبرو ته غوږ نه ږدي هغوی ته مهلت نه ورکوي وختونه ته توجه نه کوي توجه نه کېږي ورته نو دغه یو جدي ستونزه ده ځینې وخت جنیټیکي بیس هم لري بعضې مواردو کې که چېرته والدین یا اجداد د دغې تجربې په خپل ژوند کې تکرار کړي البته په ماشوموالي وخت کې نو ممکن په ماشومانو کې هم دغه تجربه تکرار شي یعنی دا یې هغه جنیټیکي اړخ شو زموږ او ستاسو په ټولنه کې کله چې یو ماشوم پیدا کېږي د شپږ میاشتنۍ پورې باید په مطلق ډول سره هغه د مور شیدې وخوري څومره ښه یعنی دغه هغه اساسي فرمول دی زموږ او ستاسو
د دین علاوه کله چې د شپږ میاشتنه ماشوم اوړي د شپږ میاشتنه اخوا ته باید متممه غذا ورته شروع شي، یعنی تر شپږ میاشتو پورې تقریبا دا کفایت کوي. حتی زمونږ استاد په ټولنه کې چوند میندې هم کافی غذا نه خوري او یا هغه حتی اکثریت خپله سوی تغذی دي، نو دوی ته وزارت صحت عامې د پالیسی مطابق حتی مونږ وایو چې تاسو د پنځه میاشتې حتی د څلور میاشتې نه وروسته ماشوم ته اضافي خوراک شروع کړئ. نظر د ماشوم په حالت فرق کوي، خو اکثریتو ملکونو کې تر شپږ میاشتو پورې د دې نه اخوا متممه غذا شروع کیږي، او تر هغې پورې چې دلته دا ماشوم د ودې په حالت کې دی، د نشونما په حالت کې دی، باید هغه اضافي خوراک واخلي چې تر څو د ده ضرورتونه پوره شي. خصوصا کوم چې دغه موضوع پورې ارتباط لري هغه د اوسپنې کموالی دی. زیاتره دا یو مساعد کوونکی فاکتور دی په دې کې، او علت یې همدا دی اوسپنه خپله د وینې په جوړښت کې اساسي فاکتور دی او اساسي ماده ده، خصوصا د سرې حجرې هغه اساسي برخه تاسو پوهیږئ چې هغه هیموګلوبین دی، او د هیموګلوبین په جوړښت کې چې دی اوسپنه اساسي رول لري. همدا هیموګلوبین دی چې اکسیجن د وجود انساجو ته انتقالوي. نو کله چې د ماشوم هیموګلوبین کم شو، یعنی کافی اندازه اوسپنه نه لري چې دا جوړ کړي، نو بالاخره نتیجه دا کیږي چې انساجو ته په کافی اندازه سره اکسیجن ونه رسیږي، نو دغه ماشومان ورته ډیر زیات مساعد دي. د بلې خوانه ځینې نور عوامل هم وجود لري، خصوصا ځینې ماشومان دي چې هغه په اصطلاح د قلب سوری لري. په ولادي ډول سره د هغوی قلب یو مشکل لري چې زیاتره وخت په بعض ساحو کې د قلب د هغوی سوری وي، نو دلته د اکسیجن وینه د کاربن ډای اکساید وینې سره مکس کیږي په یو فیصدی باندې، او بالاخره نتیجه دا کیږي چې په وجود کې د اکسیجن سویه کمه شي. نو که داسې ماشومان په جړا کیږي یا تهدیدیږي یا حتی بعضې حالتونو کې د شرم په حالت کې ماشوم خجالت کیږي، نو یو صفحې ته داخلیږي چې هغې ته بریت هولډنګ سپیل وایي. ځینې وخت کې په قلب کې سوری هم نه وي، خو قلبي اریتمیاګانې ورته وایي. هغه داسې حالتونه دي چې د قلب په حرکاتو کې بې نظمي، نو پمپ خراب دی، اصلا د قلب په مناسب اندازه وینه نشي پمپ کولی، نو دماغ ته نه رسیږي. کله چې دماغ ته بله صاحب، نو نتیجه دا کیږي چې دغسې ماشومان که په عادي ډول سره ورټل شي یا په اصطلاح تهدید شي یا ووهل شي یا یو کینه ورسره وشي، نو دوی په جړا کیږي او بالاخره داسې یو صفحې ته داخلیږي چې ماشوم دا مرګي سره کومه اړیکه لري؟ مختلف پرمختللی شي مرګي ورته وایي اړیکه څه ده؟ مختلف ډولونه دي. زه غواړم اول په دغه ډولونو باندې لږ رڼا واچوم. اول یې سمپل شکل دی، یعنی یو ساده په دې کې، او زیاتره همدا د سمپل شکل د غذایي فاکتورونو سره تړاو لري، او که چېرته غذا د ماشوم اصلاح شي ممکن خم شي. په سمپل شکل کې کله چې ماشوم په جړا کیږي یا تهدیدیږي یا داسې یو حالت ته چې هغه د هغه د خجالت سبب کیږي یا یو ضد کیږي ورسره داخلیږي، نو په دغسې حالتونو کې ماشوم شینوالي حالت ته ځي، خو دا یو خفیفه صفحه ده، بیرته خپله په بنفسهي شکل سره اعاده کیږي، یعنی کمی خاص درملنې ته ضرورت نه لري. دویمې بخنه غواړم، دویمې چې دی سیانوټیک شکل ورته وایي، یعنی هغه یې شدید شکل دی چې فیصدي هم زیاته ده. دی زیاتره په دې حالت کې کله چې ماشوم په جړا شي، نو نارمل ډول سره هغه تنفس نشي کولی. دا د تنفس میکانیزم همداسې دی چې د کتونکو ذهن په اخلاص په دې موضوع باندې، کله چې موږ تاسو اکسیجن اخلو او کاربن ډای اکساید په اصطلاح خارجو په نارمل شکل سره په دې اتموسفیر کې، زموږ استاسو تقریبا په نورمال شکل سره یو ویشت فیصد اکسیجن دی. دغه یو ویشت فیصد اکسیجن زموږ استاسو د وجود ټول ضرورتونه پوره کوي. سل فیصد اکسیجن نه دی، یو ویشت فیصد اکسیجن په اتموسفیر کې. البته همدغه یو روټین شکل دی، یو سایکل دی چې موږ اکسیجن اخلو کاربن ډای اکساید خارجو په نورمال شکل سره. کوم ماشومان چې دغه تکلیف لري او د جړا پر مهال شنه شي، هغوی چغه وهي، بالاخره تنفس خارجي تنفس خارجي، یو حالت ورسیږي چې دا بند شي، په همدغې حالت کې ماشوم بې حاله کیږي، بې خوده شو. دوه حالته شو، د یو خوانه هغه کم کاربن ډای اکساید چې دا خارجي هغه مکمل خارج شو، دویم
حالت کې د څه دی چې اکسیجن ته زمينه نه برابرېږي ځکه د ماشوم تنفس ودرېد اکسیجن نشي اخیستل یعنی په دواړو حالتونو کې هم وجود کې یو اندازه اکسیجن کمیږي او هم یو اندازه کاربن ډای اکساید کمیږي او د کاربن ډای اکساید حکمت هم په دې کې دی موږ چې اکسیجن په اصطلاح اخلو کاربن ډای اکساید خارجو دلته یو څه اندازه کاربن ډای اکساید زموږ په سږو کې پاتې کیږي او بل دا یو فیصد اکسیجن هم په همدې معنا دی چې یو څه فیصدي کاربن ډای اکساید هم اخلي علت یې دا دی چې په دماغ کې دغه کاربن ډای اکساید دغه تنفسي مرکز تنبیه کی چې تر څو وجود دوباره بیا اکسیجن واخلي بیا تنفس واخلي ډاکټر صاحب خبره مهمه نشي څه کول پکار دي په دغه حالاتو کې چې کله ماشوم تاسو ویل چې اکسیجن هم مغه کیږي کاربن ډای اکساید هم په بندیږي پر کورونی ته څه پکار ده په دغه حالت کې باید څه وکړي ځینې کورنۍ دي چې په زوره ورته څپېړه ورکوي په زوره پرې غوسه کیږي نور هم په دغه حالاتو کې رټي او وهي په دغه حالاتو کې څه پکار دي او ماشوم په دغه حالاتو کې کوم حالاتو ته ځي کوم ناخوالو سره نور مخامخ کیږي راځم ستاسو موضوع ته راځم چې درې ډوله اهتمامات دي چې څه د مور او پلار مربوط دي او څه د ډاکټر مربوط دي دی باندې خبرې کوو دریم ټایپ چې دی دریم ټایپ هغه ته پیل یا د خاصف کېدلو د رنگ د سپینېدلو حالت وایي سړي ماشومان دي په یو موضوع باندې نه پوهیږي یا ته یو مجلس ته ور مخامخ کی یا په ناڅاپي ډول په چغه وایي هغه تک سپین وتښتي بیا راولېږي حتی په غټانو کې هم کتابونه وایي چې دا د سینکوپ یو حالت دی چې په هغه کې په موقت شکل سره یو انسان شعور د لاسه ورکړي دې سره هم یو رابطه لري دلته بیا هم عین میکانیزم دی چې په سینکوپ کې هم وجود دماغ ته په کافي اندازه وینه نه رسیږي فشار جټیږي ماشوم لی او هغه څلورم شکل چې دغه مکس دی ځنی وخت کې ماشوم شین کیږي ځنی وخت کې ور سره سپین شي خو کله چې د سینکوب حالت په ماشوم راځي یا په غټ باندې حتی اول د دې خیرکی احساس د کسالت کې د ضعیفی کې یو قسم خوله پی راځي ځان نشي کنټرول نو په دغه حالت کې کچیرته انسان د ولاړې په حالت کې وي باید سملی په خې په یو اندازه سره جګی کی تر هغه پوری چې د محیط نه د وینې جریان مرکز خواته زیات شي حیاتی ارګانونه دلته موږ ته مهم دي د وینې جریان باید حیاتی اعضا او ته قلب ته دماغ ته فتن سږو ته ګردو ته دې ته باید زیات شي اهتمامات پر اړتیا تاسو یادونه وکړه زه غواړم دا په درې کټګوري تقسیم کوم اول مهمه خبر دا ده چې والدین باید څه وکړي مخکې د دې نه چې په دبانی حمله راشي ما مخکې یادونه وکړه ماشومان د دوی هغه په اصطلاح د ژوند موده چې په کومه موده کې دا ډیر زیات پیدا کیږي د شپږ میاشتنې نه تر اتلس میاشتنې پورې او حتی بعضی وایي چې د دې نه کېدی شي وروسته هم دوام وکړي که غذای صحیح نه شي خو اکثریت د پنځه کلنۍ نه اخواخه کیږي که غذا صحیح توجه وشي په غذا کې او اهتمامات ونیول شي نو اول چې څه چې د والدینو پورې اړه لري اول خبر دادا چې والدین باید اغه په غذا کې ماشوم ته خصي توجه وکړي بله هغه زودونه او کینی چې د ماشومانو سره کیږي د والدینو د خوا یا د کور د اعضاو د خوا هغه سره باید ډیره زیاته گزاره وشي ماشومانو ته مهلت ورکړي شي حتی کتابونه وایي کچیرته ماشوم باندې مور او پلار پوهیږي چې داسې یو حالت پی راځي نو تاسو وایي کوشش وکړئ چې داسې حرکات او داسې تمثیل ورته وکړئ چې د ماشوم فکر بدل شي او هغه خوشحاله شي بیرته دا یو مهمه بل هغه ماشومان چې د شرم د وجه او د خجالت د وجه نه داسې حالت ته ځي وایي تاسو کوشش وکړئ چې داسې ماشومانو ته تمرین ورکړئ مجلسونو ته ځان سره بوځئ اجرې ته بوځئ د میلمه اداب ورته وښئ دغه د والدینو وظایف دي او په غذا کې حتی ډېر زیات تاکید کیږي کله چې دا خو هغه حالت و چې د حملې نه مخکې باید څه وشي د حملې پر مهال باید څه وشي بله او چې کله اکسیجن او تاسو یادونه وکړه کاربن کله چې د ماشوم دغه صفحې ته داخليږي چې شین کیږي او حتی به حاله کیږي نو په دغه وختونو کې موږ هغه بیسیک لایف سپورت فارمولا باید استفاده وکړو چې هغه د بیړني حالتونو کې کله وخت ان شاء الله په دې باندې زه به تفصیل سره غږیږم ان شاء الله په بیړني حالت کې کله چې ماشوم بیا لشه مور او پلار باید سمرسته وکړي اول کله چې ماشوم که په یو ساعت هبانیوي داغه د غرزیدو څخه باید مخنیوي وشي ماشوم باید په غیکونه وشي په کلار وی وړل شي زمکه خواته یا فرش هغه اجسام هغه شایان چې د ماشوم پر چار چاپیره وي د ماشوم د زخمی کیدو یا د خوګی دود سبب کی هغه باید لری شي ماشوم ته دیو بغلا وضعیت ورکړ شي
په یو بغل دی واچول شي غاړه په یو مناسب اندازه باید خلاص شي خیال چا په فرق نه کوي ډاکټر صاحب مهمه خبر نه ده باید په یو بغل وضعیت ورکړ شي او غاړه یو اندازه خلاص شي کله چې موږ غاړه خلاصو دلته هدف دا دی چې د ژبې قاعده لویږي تنفسي لارې ته زمینه برابرېږي چې خپل ماشوم اکسیجن واخلي یعنی کله چې ماشوم یا غټ بې حالۍ خواته ځي ژبه داخل خواته قطع کیږي نو دغه وضعیت سره موږ کولی شو چې په اسانه شکل ماشوم ته اجازه ورکړو چې خپل تنفس واخلي خوله یې باید چک شي که چېرته افرازات لري یا اجنبي اجسام کاپای خوله کې یا بل څه شی هغه باید تخلیه شي ځکه دا ممکن وچې مرۍ ته لاړ شي او حتی ماشوم ته یو حالت پیدا شي چې په نامه د چوکینګ دی خفک شي په اصطلاح چې حتی بیا دا یو شدید بیړنی حالت دی برانکوسکوپي ته ضرورت لري باید موږ د هیلمچ د هیملچ د مانورو څخه استفاده وکړو هغه یو جدا بحث دی نو یو بغله وضعیت خولی باید چک شي که چېرته اجنبي اجسام وجود لري هغه باید خارج شي بله خبر دا ده که چېرته ماشوم په بنفسهي شکل سره تنفس وانخلي نو مور باید یا پلار هر څوک چې ورسره وي هغه حالت کې هغه باید خوله په خوله تنفس ورکړي دلته یو باریکي شته ځینې خلک داسې فکر کوي چې ولا زه خو اکسیجن اخلم کاربن ډای اکساید خارجوم او زه خو ماشوم ته دا کاربن ډای اکساید ورکوم ستاسو خیال لري نو زه خو ماشوم ممکن بد نه بتر شي خدا سي نه ده د دې هغه فیزیولوژي د سیده کله چې مونږ ماشوم ته اکسیجن خوله په خوله تنفس ورکو په دې کې 14% اکسیجن هم وجود لري 0% کاربن ډای اکساید د 14% اکسیجن دی 14% اکسیجن ته یو حد پورې د وجود د ماشوم د وجود ضرورت پوره کوي د بلې خوانه هغه کم کاربن ډای اکساید چې موږ ورکو هغه ماشوم د ماشوم دماغ ته اجازه ورکوي چې تحریک شي تر څو خپل تنفس واخلي نو دا یعنی ډیر اولیه کومک په حساب باندې ډیر ښه کومک دی او ډاکټرانو ته څه ورکوي زیاتره په دغه حالت کې درېمه دا خو هغه حالت دی چې کېدای شي ممکن ماشوم په کور کې وي یا دغه کې نو درېم حالت دا دی چې هغه څه چې د ډاکټر پورې مربوط دي اول کمخونی باید اصلاح شي مایلډ موډریټ سیویر هر حالت چې د ماشوم د کمخونی و هغه باید اصلاح شي ویټامینونو کموالی لرو د هغه باید اصلاح شي دویمه خبرداره والدین باید وپول شي چې هغه غذاګانې خصوصا چې د اوسپنې نه غني وي هغه باید ورکړل شي که بیا هم اصلاح نه شي ځینې یو کتګوري دواګانې دي چې د دماغ د بلډ سپلای د ښه کېدو سبب کېږي د ریسټام خاندان دواګانې دي پیراسټام په نوم بازار کې پیدا کېږي حتی کوم ریسرچ پې اپډیټ شوي هغه وایي چې 80% دام نتیجه لري چې دماغ رشد وکړي څومره ښه دا داسې دوا نه ده چې خوب اورم ده یعنی نن هپناټیک ډرګز دی یعنی خوب نه راوړي په ماشوم باندې صرف د دماغ د فعالیت او د رشد سبب کیږي بعض شدیدو حالتونو کې که چېرته بیا هم ونه شو ځینې نورې دواګانې په نامه د اتروپین هغه هم په کم دوز ورکول کیږي خو که چېرته حالت ډیر زیات شدید وي ډاکټر باید په دې قضاوت وکړي ځینې معاینات دي خصوصا د مغز ګراف باید ورته توصیه شي قلبي معاینات ورته توصیه شي نور څه شی کوم فکتورونه چې د دې سبب کیږي هغه باید ټول رول اوټ شي هغه باید معلوم شي خو په شدیدو حالتونو کې خصوصا د اپیلپسي یا مرګي سره دا ډیر فرق نه کیږي په اپیلپسي او مرګي کې هم همداسې ټونیک کلونیک اختلاجات منځ ته راځي ماشوم اول شخیږي بعد هغې نه ټکان د حرکات کوي خو فرق هم همدا دی چې په اپیلپسي یا مرګي کې ماشوم یو صفحې ته ځي چې پوست اکټل فیز ورته وایي یعنې هغه مرحله ده چې ماشوم کله د مرګي حملې دغه شي وروسته یو څه اندازه خوب ته ځي کنفیوز کیږي چې راجیک شي سردردی ورته پیدا کیږي حتی بعضې حالتونو کې ادرار ځي چې دا خوشبختانه په دې بریت هولډنګ سپیل کې نشته همدا یې فرق هم دی او په بریت هولډنګ سپیل کې په اول مرحلو کې کیدای شي د دماغ ګراف هم نورمال وي څه مشکل ونه لري خو که چېرته په د دماغ په ګراف کې د مرګي شواهد ولیدل شو نو په دغه حالتونو کې باید مکمل د مرګي تداوی ورته شروع کیږي او ماشوم مخیږي ډاکټر صاحب که کنټرول نشي او د کورنۍ لخوا دغه وضعیت جدي ونه نیول شي دوام پیدا کوي شي بله صاحب تاسو ته مو وایي چې ممکن که چېرته جنیټیکي منشا د ماشوم مثبت وي په پلرونو کې دغه کې د مرګي کم پیښې لیدل شوي وي او ماشوم صحیح کنټرول نشي په دغه عمر کې چې تاسو ته ما یادونه وکړه خصوصا د 15 کلنۍ نه په ټیټ عمر کې نو ممکن یو څو اندازه د مرګي په شکل حملات تمثيل کی حتی د مرګي تداوی ورته شروع کی ډیر زیاته مننه خو ورته مننه ډاکټر صاحب مننه شاله سي ډیر زیاته مننه بیر تر اگر زو مخ سره پات شي
افغان پوست اداره کوم کارونه تر سره کوي؟ سمرای د خلکو لپاره سهولتونه رامنځته کړي، کوم خدمات وړاندې کوي، وروستي فعالیتونه او لاسته راوړنې څه دي؟ قدرمن حسیب ترین چې د دغې ادارې تجارتي رئیس دی، د خپرونې په دغه برخه کې زموږ مېلمه دی. قدرمن رئیس صاحب ستړي مه شئ، سهار مو په خیر. دا سهار په خیر، دسته وطنواله سهار په خیر. ترین صاحب په خیر راغلئ. ریبه شو دې ته چې د افغان پوست په اړه باندې راته ووایي، په دې وروستیو کې د هغې لاسته راوړنې او د هغې فعالیتونو باندې که وغږېږو. زیاتره هېوادوال مو دي چې د دې په برخه کې معلومات نه لري. ډېره مننه. لږ څه د شروع نه به تاسو ته ووایم چې افغان پوست په 1301 کال کې د امیر شېر علي خان په وخت کې جوړ شوی و. نو هغه وخت په نوم داکخانه ورته ویل افغان پوست. نو همدغه دغې تاریخ تر اوسه پورې افغان پوست ښه روان و، خو متاسفانه کله چې دا ټکنالوژي راغی خلک د پوستي خدمتونه لکه ورنه هېر سوه. برعکس نوره دنیا کې له ټکنالوژي سره سم پوستي خدمتونه ښه تلل، خو افغانستان کې دغه مشکل و. نو بیا جلال جهات ما پر سب جمهور د باندې افغان پوست باندې ځانګړی توجه وکړه او د افغان پوست نوې رهبری دغه وی تعامل چې د افغان پوست خدمتونه هم ټکنالوژي سره یو ځای کی. اوس مونږ تقریبا افغان پوست هغه هدف چې مونږ لرو پرم د سمارټ پوست یا افغان پوست مونږ په ټکنالوژي کې چیکو خروان یو او مونږ تر څو په سیستمونه جوړ کړی ټول شی هم ساده ساده کړی دا مونږ یو خدمات پم د عامه خدمتونه ده چې مونږ خلکو ته ورنو او د هغه خدمتونه اوس مکمل ډول په شکل د آنلاین ده. یو څوک کولای شي چې خپل کور نه هغه ټول فورمونه ډک کړي او راځي چې اواز افغان اته کول چې خپل پیسې هم له خپل کارت له طریقه پیدا ورکړي کور کې کینی راحته. اوس مثلا یو څوک راځي له چین له خیرخانې نه تر چې دالمان ته یو ادارې ته ځي خپل دغه اسنادونه تاییدوي، نو هغه مونږ بیخي ساده کړی ده. خپل کور کې کینی ویبسایټ د افغان پوست ویبسایټ ته ځي، دا ټول معلومات هم هلته ذکر کوي او که کارت لري د بانک کارتي هلته خپل پیمنټ هم یا په پیسې هم هلته ورکوي. بس آخر مرحله کې راځي افغان پوست ته فقط 15 دقیقو لپاره خپل اسناد تسلیموي، کار خلاص او آخر کې هم ورته مونږ وایو چې یا به کور شاته در ته لیږو او یا هم دغه تاریخ کې راسه خپل اسناد بیرته واخله. دغه باید چې یو سیستم ده چې مونږ نوی افتتاح کړی و. بل سیستم هم مونږ پرم د ای ای ډی ګمرکي سهارنامو پچی ده. یو څوک غواړي خپل بسته ولیږي هغه بیخي موبایل اپلیکیشن فعال سوی ده، هر څوک خپل موبایلو کې کولی شي ډاونلوډ کړي او استفاده وکړي. یو څوک چې غواړي خپل بسته ولیږي نو مجبور ده که افغان پوست راسي، د هماغه د تګ راتګ مسله ده او بل ته چرس مجبور ده منتظر کې ته چې دغه نوبت رسیږي. خو دغه اپلیکیشن کې دوی کولی شي خپل ادرس ولیکي، چاته چې لیږي ادرس ولیکي او په هغه بسته کې څه چې توکي دي هغه لست لیږي. فقط په آخر کې همدغه موبایل اپلیکیشن د افغان پوست موبایل اپلیکیشن دوی ته یو کوډ نمبر ورکوي، همدغه کوډ نمبر سره همدغه بسته سره دوی راځي هلته خپل بسته تسلیموي او بیرته کور ته ځي. یعنی هغه مراحل چې یو څوک 2 ساعته 3 ساعته طی کوله اوس مونږ په 2 دقیقو یا 3 دقیقو کې مونږ دغه مشکل چې کوي په ادارات باندې ګرځي. دقیقا رئیس صاحب، باز پرداخت هم خودشان چیزی میکنن یا نه تمام سهولت ها رایگان است؟ پرداخت هم میتونن که از طریق سیستم پیمنت ما بکنن. پیمنت هم بدی است که اگر کارت بانکی داشته باشیم که تمام بانک ها ما وصل هستیم ام سیستم آنلاین ما میتونن که از طریق کارت خودم چیکن. ولی ما این مشکل درک کردیم، ما هم برای یک راه حل پیدا کردیم. راه حل ما این است که ما ان قریب کارت پیش پرداخت افغان پست افتتاح میکنیم. کارت پیش پرداخت افغان پست یه است که می پول نقد دیگه در ادارات افغان پست از بین میره، ما باشون کارت توضیح میکنیم، دو کارت اونا پیسې خود میپرتن و هر جایی که باشن میتونن که از اون کارت خود استفاده کنن و پیسې خرج کنن. تنها به دغه کارت نه افغان پوست لپاره استفاده کولی شي، ګټه ترې نه اخیستلی شي که نورو تجارتي مراکزو کې سوداګریزو تر هغې کې ترېنه هم ګټه اخیستلی شي؟ مونږ خو یوازې که وایي افغان پوست لپاره نه، مونږ ټول افغانستان لپاره فکر کوو. په اول فیز کې دغه کارت د خدمتونو عامه خدمتونو لپاره ده، لیکن دویم مراحل کې مونږ غواړو دغه ټول کارت افغانستان په ټول سر کې استفاده شي. اوس هم څوک کولی شي دغه کارت
پایست ای تیم کارت هم دوی استفاده کوله سی او خپل دغه آنلاین پیمنتونه په افغان پوست کارت طریقه وکړي. دا بیا هم چارجس لري او مقدار معلوم دی چې باید څومره پیسې ولري چې اکاونټ جوړ کړي څه ډول یې جوړ کړي؟ دا چارجس نه لري، فقط تاسو خپل هماغه کارت له خپل اکاونټ د بانک سره وصلوئ خلاص. یعنی څه نشته چې موږ اضافه چې هغه بانکي کمیشن خو د ټول نړۍ کې هماغه معیار ده، بله هماغه معیار اخلو، خو د سچ اضافي چارجز ور کنسته، فقط تاسو خپل دغه کارت له بانکي اکاونټ سره مسلوي او نسخه کولای شئ. کوم موارد شامل شې سقای ترين؟ یا کس میتونه شهادت نامه بگیره، یا کس میتونه دیپلم پانتون خود بگیره؟ د خدمات ما فعلا ما تصادق وزارت خارجه را فعلا داریم که ان قریب ما خدمات معارف و تحصیلات را هم شروع میکنیم. د خدمات عامه ما که است وزارت معارف و ما همکاری بکنن، ما میتونیم که تمام توزیع شهادتنامه را در سر تا سر افغانستان بکنیم. یک محصل ضرور است که از قندار تا کابل بیایه و از خود شهادتنامه خود جا تقریبا 15 الی 20 هزار مصرف بکنه. اونمو از طریق سیستم آنلاینی که ما داریم میتونن سیستم پر کنن و ما افغان پست فقط مسئولیت انتقال شده داره. یعنی این می شهادت نامه را ما از کابل بشند قندار انتقال میتونه، ما میتونن که محصل اما هنگی با ادارات با چگونه به وجود میارین؟ مثلا اگه قرار باشه با وزارت معارف یک تفاهمی داشته باشین میرین صحبت میکنین؟ دقیق ما که ادارات صحبت میکنیم، اما ادارات خدمات عامه را داره، ما کشان صحبت میکنیم که ما این می خدمات شما میتونیم توزیعش بکنیم در سرتاسر افغانستان. و فعلا حالا ما که وزارت معارف و وزارت تحصیلات عالی در بحث جریان دار تا که نمی خدمات که ما همکاری کنیم که معسل یا متعلم ضرورت نشه که کابل بیاید. دبر دیر خیلی بله دبر دیر خیلی و دیر گتور لاره ده اصان لاره ده نو پا دیه لبانه ما چه دغسی سیستمون و سهولتون را منسته شید. طبعا پا یو اداره که شیر تزوان وی یل تا انرژی دیر زیاد وی او د کار لپاره هلې ځلې ډېرې زیات ترسره کېږي. ترین صاحب دې په اړه باندې راته ووایي چې د افغانستان په کومو ولایتونو کې تاسو اوس هم دغه کارونه دغه فعالیتونه مو جریان لري او نور ولایتونو ته څه پلانونه لرئ؟ کوم ولایت درنه پاتې دی هغو لپاره څه پلان لرئ او کنه؟ موږ خوشبختانه که تاسو ته ووایي ټولو ولایتو کې خپل نمایندګان لرو. موږ 460 نمایندګي په افغانستان په سطحه لرو، ډېرې لي په کابل په سطحه موږ 25 پوستخانې لرو، 14 پوستخانې په نوری فایبر باندې وصل ده، یعنی تمام د امکانات انټرنیټ و ورچې ده. باقی مانده باندې سه کال کار کوي چې باقی مانده هم وصل سي. په کابل کې موږ ټول پوستخانې عصري سازي کړي، یعنی مدرن شکل باندې جوړ سوي دي. او په ولایت کې موږ خوشبختانه ټول ولایت موږ په فایبر د نوری وصل ده، انټرنیټ باندې وصل ده. سه کال افغان پوست هغه 460 پوستخانې چې موږ په ولایت لرو هغه هم باسازي لاندې ده، یعنی له خیاط ختم د کاله پورې هغوی هم اغه عصري پوستخانه انشالله هغوی ته به انشالله چې ډیر ژر خلاص شي او خلکو ته دغه سهولتونه را مایسته شي. یو بل خبره ده چې ما یو خبره واوریدله او هغه سیټ مې ولیدو، ترین صاحب یو سیټ جوړ کړی دی د ادارې له خوا ته. یعنی دا اړینه نه ده چې زیاتره د هیواد نه بهر د کسان راشي دلته افغاني توکي دي واخلي. دوی داسې یو سیټ جوړ کړی دی چې په هغې کې افغاني توکي د خارجیانو لپاره بهرنیانو لپاره وړاندې کوي او د هغې ځینه آنلاین سیسټم باندې کولی شي چې وایخلي او دی ورته ولیږي. هغه سیټ په اړه باندې که راته ووایي چې قیمت یې د ټولو لپاره یو ډول دی، په کور دننه او که د هیواد نه بهر یو څه په هم فرق لري؟ د موږ خو د همغه د هدف په اساس چې سمارټ پوست چې ورته وایو همغې ته روان یو چې یو برخه ای کامرس وبسایت ده، چې دغه وبسایت راتلونکی وختو کې انشاءالله افتتاح کیږي. دغه لپاره موږ غواړو چې د افغانستان توکې په نړۍ کې موږ وصل کړو، خلک اخیستی سي او عام چنان اوس هم که څوک غواړي چې د افغانستان نه بهر چې وغواړي افغان پوست هم دغه وړتیا لري چې ورته راوړي او افغانستان ته ورته تسلیم کړي. رئیس صاحب، دغه پوست تنها افغاني توکو ته ځانګړی شوی دی یا که د هیواد نه بهر هم ځینې کسان غواړي چې په کور دننه افغانستان کې څه واخلي ترلاسه کړي، داسې هم کوم ویبسایټ لري که نه؟ تنها د افغاني توکو لپاره مو دا ویبسایټ جوړ کړی؟ دا خو د ټولو لپاره ده، لیکن که خارجي توکو که مثلا که تاسو کوم
لکه امازون یا علی بابا دغه کتاب خو اخلي دغه کتاب مشکل نه افغان پوسټ تاسو بیرته تسلیمي اغه منګه یو برخه کوم د ممنوعات پوسټي اغه شې چې افغانستان کې ممنوع ده اغه نسو ته راوړی نور هڅه چې د پاغه ویب سټ کې ده لکه به ممنوعات پوسټي لکه باز الکولی مشروبات یا مثلا د خطرناک وسایل اغه ته منګه نسو چې کوله یا درون دی یا کمرې دی نور اغه څه چې په ویب سټ کې تاسو له خارج نه غواړي منګا افغان پوسټ دلته رسیدي بهرني خو خدي په هر طریقه باندې ځینې کسان کال تخپل خپلوان دوستان مشتا غویم رول شي خو د داخلي تولیدات لپاره دا یو نیک اقدام دی چا د اقل زمينه سازي چې د کسان لپاره چې بیچارهګان زحمت بسي خو د محصولات لپاره بازار موندنه نه کیږي تولیدات نه منګا هم دغه لپاره هم د بل برنامه چې وس فعال ده منګا کارګو شو کړی ده افغان پوسټ یو لوی برخه کارګو ده یعنی موږ غواړو چې دغه د افغانستان توکي په هغه وخت تجاران ډېر په دې مشکل کې و چې د خپل توکي څنګه ولېږي په ساعت هاو په اوی ډګر کې پاتې کېده چې دغه تیاره راسي د ولېږل سي چې اوس موږ خوشبختانه هغه مشکل حل کړی تجاران لپاره د افغان پوسټ د کارګو خدمات نه استفاده کول سي موږ ورته یا مکمل تیاره ورته ورکول سي خپل توکي ولېږي او یا هم دوی ته موږ مکمل ارزان قیمته دغه کارګو کوم هیوادونو کې اجازه لري کوم هیوادونو ته دغه توکي لیږدوي تاسو موږ ټول هیوادو ته د افغانستان نه ټول هیوادو ته موږ کول شو دغه ولیګو او هغه لرنی نقطه چې په حساب امریکا په بالتیمور کې د موږ هلته لیږلی ده او چې میوه او راتلونکی موږ کوشش کوو چې دغه د افغانستان دغه جلغوزه سکل موږ د افغان پوسټ لري دغه چارجز قیمت څنګه دی مناسب دی کنه فرق لري هر تو کی ځان ته بای لري څه ډول که تاسو وایم چې له نور ادارات نه نور کارګو خدمتونه چې وړاندې کوي دغه موږ تقریبا ډیر ارزانه یو چې موږ هدف دا ده چې موږ د سوداګریز خلکو ته دغه کومک وکړو او دغه همکاري وکړو د دې توکي موږ هیواد نه بهر ولیکو نو موږ ښه قیمت کې مثلا کار کوو د خلکو فیډبک هم ترلاسه کړی خلک سو احساس دغه فعالیت کله چې موږ د کارګو شروع کړ باور کوي چې حتی دغه وړکۍ کمپنیګان ای کامرس ویب سایټونه چې دوی کالی لري چې ولیږي یا مثلا د فیشن کالی ده یا د نور توکي دي موږ دوی راغله موږ ته چې موږ دغه ورڅ تاسو سره مخته بوزو او موږ د دوی لپاره کوشش کوو چې دغه د سټارټ اپ کمپنۍ نه دوی نس کول چې مثلا په یو میاس کې په ټن ټن موږ ته ولېږي کارګو خو من دغه دغه هغه اصول لټون نه پورته ده نو د لپاره هم داس افغان پوسټ رهبری کار کوي چې دغه د وړکې کمپنۍ لپاره چې دغه هغه انتقالات کم دي د لپاره یو حل لار پیدا سي چې دوی هم خپل دغه هم د دوی د تجارت مختلف سي هم دوی ته موږ یو ښه قیمت باندې د دوی دغه توکي هیواد نه بهر ولېږو راتلونکي کې نور هم داسې پلانونه لري داسې کوم هدف ورته لري داسې په ویب سایټونو جوړ کړي او داسې نور هم ورته کار وکړي خلکو ته سهولتونه د شاید تاسو هم د راتلونکي شپږ میاشتې کې د افغانستان غټ مشکل چې ادرسوي دغه حل کیږي او افغان پوسټ د پوسټل کوډ په نوم ادرسیابي د افغانستان لوکیشنونه دغه چې ده حل کیږي موږ د تدارکاتي مراحل د خلاص شوي دي عملا جریان لري موږ د 2021 ټکنالوژي مرکز راوړی ده یعنی د څه ده چې هر څوک هر دفتر هر کور به خپل کوډ لري هم د افغان پوسټ په موبایل اپلیکیشن کې کدا کوډ وهي مستقیم د کور شاته رسیږي یا هم د ګوګل مپ سره هم د اپل مپ سره مکمل د وصل دي یعنی هغه وخت چې مثلا کې څوک ویل چې کوچه فلانی د پښت نانوایی هغه وخلاص درې سر ته ګرځه د هر کسان دی از کوچه برو د کوچه از هغه به خي خلاص دي د هر څوک به ځان تخپل لس عدد نمبر لري په موبایل اپ کې تاسو اچوي مستقیم له جی پی اس تاسو هغه ځای ته رسېږي دا هم په انلاین سیستم دی دا مکمل په انلاین سیستم ان شاء الله چې مخابراتي شبکې په دغه برخه کې له تاسو سره همکار پات شي او کمیستون د چوز د مخابراتو په برخه کې من لرو هغه پای ته ورسېږي چې دغه سمولتونه د ټول انټرنیټ دغه هم خو که مخابرات موږ سره همکاري موږ خو مستقله اداره کوشش کوو چې خپل هغه څه چې هدف لرو د وطن لپاره هغه
مخته بوزو خو که نور ادارات منګه سره همکاري وکړي زه مطمئنم چې هغه څه چې منګه وخت ټکړه هغه نشاد منګه زر تزر دغه چې خلاص دغه لوکیشن چې تاسو رئیس صاحب یادوري وکړل دا په تنه په مرکز کې وي کنه په نور ولایتونو کې به هم دا لړۍ شروع کیږي دا خو د تقسیم بندي سوی ده په اول په کابل باندې کې شروع کوو بیا هم داسې دا ټول افغانستان کې دا چې کې تطبیقیږي داسې چې موږ یوازې مرکز لپاره فکر کوو موږ ټول ولایت لپاره هم دغه چې کړی ده د افغانستان درې بغیر له کابل درې ولایتو ته موږ ټول د خدمات ورکو د ادرسیابي موضوع خو دغه ستپ بای ستپ موږ دا نیکار دی ځکه ځینې کسان په دې عقیده دي رئیس صاحب چې وایي ډېر کارونه او خدمات چې ترسره کیږي د پلازمینې لپاره کیږي او هغه کسان چې په پلازمینې کې ژوند کوي له ډېر سهولتونو برخمن دي د ولایتو ته هم توجه ده نو دا ډېره ښه ده خو یوه هیله م دا ده چې د عامه پوهاوي په برخه کې هم ځینې کارونه ترسره کړي ځکه همدا اوس ډېری زموږ هیوادوال د افغان پوست پښتون د هغې په کارونو فعالیتونو باندې تاسو دا انتقاد منمه د باندې موږ انشاءالله د راتلونکي افتو کې کار روان ده بس د عامه پوهاوي لپاره موږ ټیم جوړ کړی بس موږ لپاره موږ کوشش کوو چې دغه ټول خدمات موږ خلکو ته ورسوو ډېره زیاته مننه ترین صاحب کور ودان چې خپرونې ته راغلل او په زړه پورې معلومات دې موږ او هیوادوالو سره شریک کړل ستاسو د لاو بریاو په هیله ډېره زیاته مننه خیر صاحب بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ به هم ستړي مشي تاسو ته ښه راغلاست یم په زړه پورې ښکلې سندره وه مهني سندره په دې هیله باندې یمه چې تاسو ترېنه هم یو څه خوند اخیستوي له ملتیا مو یو دنیا مننه کوم د دې په څنګ کې چې تاسو زموږ خپرونه ګورئ تاسو کولی شئ سوشل میډیا ته هم ورشئ هلته هم رون سهار خپرونه وګورئ د نن ورځې هغه کوم موضوعات چې وو کومو برخو کې چې مېلمنو سره م خبرې اترې وکړلې هغه هم د فیسبوک د لارې او د دې په څنګ کې د یوټیوب د لارې وګوره یو خپل مهم مهم نظریات او د دې په څنګ کې وړاندیزونه هم له موږ سره شریک کړئ بله ښه خبره خو دا ده که ته متنګیږي چې مکمل خپرونه نشي کتلی نو په فیسبوک پاڼه کې د سوشل میډیا د برخې همکاران د خپرونې بیلابیل برخې په بیلابیل ډول سره خپرې نو تاسو کولی شئ چې وګورئ نظریات نیوکه وړاندیزونه مو هم له موږ سره شریکې کور موادان چې تر دې دمه له موږ سره وایي کرونا ویروس جدي ونیسئ په ځان هم پام کوئ په الله جل جلاله مو امانت سپارو هر چېرته چې یاستئ خوشحاله اوسئ نیکمرغه ورځ ولرئ هیله من یمه چې د خوښیو نه ډکه ورځ ولرئ او ډېره زیاته بیا هم مننه چې تاسو په مینه او محبت سره شمشاد ګورئ او د شمشاد هر خپرونه ستایئ په دې هیله باندې یمه چې یو سوکاله ژوند ولرئ او د خوښیو نه ډک ورځ مو پای ته ورسوئ نن چې هغه کم څه کم اراده کم هوډ چې مو د سهار نه را پیل کړی وي هغه له سبا ته مه پرېږدئ او نن یې هم پای ته ورسوئ خوشحاله ورځ ولرئ الله مو مل شه ښې شېبې له لیدلو مو مننه